له پاکستان څخه چین ته د خرو صادرات زیات شوی دی. د روان کال تر پای به دغه هیواد ته 200,000 خره صادر کړي. چین د خرو غوښې او پوستکي د درملو او آرایشي تولیداتو لپاره کاروي او له همدې امله پاکستان د خرو نسل صنعت ته پراختیا ورکوي. اکسپریس ټریبون ورځپاڼې په یو راپور کې د پاکستاني چارواکو له قوله ویلي چې دغه هیواد حکومت له چین سره د کلنۍ 216,000 خرو د استولو تړون لاسلیک کړی دی. تر دې مخکې یو بل پاکستاني چارواکي ویلي وه چې د خرو پر صادراتو چین ته بندیز نه لري.